بل ملګری دی راو ها ورګه غاړه ورګه ټټ غاړه ورګه پټنر دی رااله پټنر دی دام بس غریب زمنګ د زید کانال ته موږ سره ناشته سرګټ مرګټ پم سکلو دم بهر نشک والا ولاره نشه باندې ماندې کتلل ته بزو ما بای سکل زبته بیل کې نستمو دا و چرس مر سرګټ لراتلو چرس ویګه ته کنه چرس سرګټ من کار نه وکړ ها دا ول اسکیدار اتو نو بس دا غس کی وای زم سو غس کی تراشه غره ته مودرېګا تم راشه دې تنس نسیت کې غا والله بس نسیت خدا دې چې والله کې یو نشم خې هغه لامه شرور به موږ سره کې استو قسم په خدا لا غلط نشبا دینم من کتلو ا کوچی سر بچی زکه نستم دا و ناستو بس نشبا مکول ور سره دا شکر دا رور بس بچو دا برالو سرګټ میرګټ نیم را سروس کلو نور واپس دو تا جون دو سنگ دې شکر الحمدلله ډیر خدل ډیر خدې هغه جون سنگ دا جون سنگ دا ته ډیر خدې بس میاش پس تار لوی د خیره مند رسیدل دې استو مو ډیر خوشاله يم دلته غواړ چې ستا علاج وشي زه غوسې يم په ما سره چل یار نشه دې کوله کنه نشا ماسا نشا ایس تسکل کرنا ایس مینی دی سکلی اوڈر دینی دی سکلی نا ایس دینی دی سکلی نا گولے دینی دی اچھو نا شراب دینی دی سکلی یو پیرا می سکلی یو پیرا دی شراب سکلی دی اٹار اس پاک دو نمبر دیسی سی حدیثی ڈر دی سکلی اولی دی نشک اولی سو وجہ و خبر سو بس اسی ہم کڑی ہو دا مستی دا وجہ اشک مشک خونی بی زمان خیال فلمون ملمون دی زیاد کتلی دی دا سرا تحکاری ارور راولی گنا ارور سشو راشه کنه یار اوس به فیصله کو اوس به فیصله کو دی وی تم نشکه زبتا هم داخلو دانه چې زتا پرېګ د مودې داخل کم تو وای ضرور دی نشکه کنه دی کم کم نشکه یار یو پیر ایس کلی کور کې به درځونه خړو د شپې وی خوب نه راځي ها ایس چا سر ایس کلی دا را د بده نشته ری خود درځونه خړو د امري وی خوب نه راځي بس د پیښم می ایس ایس کلی ها ته پیښ نو چې ته پیښ وی ته پیښ کنا چې د ایس کلی دی او د دې کم ګرځیدل او دا د پته چې د کم اساسات دي دا خو پتا تیر شوی دی کنا نماز دا شي کړه نه ته سوي یار دې سوي یار سر جی بس چې لکه ته چې یو کار کې کنو مال پته لګیا و دینه مخ کې ما کړی وی چې زه پتا باندې لکه ثبوت د کوم کنا به دینه مخ کې ما کړی نو چې دل پته ولګي چې دی وختنه بس د دانه شکړی لخه اوس دې کور کې غوبل کې کور کې مور پلار تنګي هاو مور پلار تنګي مور پلار سره جګړه کوي خبره نه مني سارته نه اوزي بس چې سټیم راغو چې سټیم لاړو خپل مرزي یاد د خو خلا دې سارو جی و بجو جی ته کنه لس بجې را پاسم درته وای دې کې ستاسو خیر دې کنه دارته وای علاج کې ستاسو خیر دی کنه نقصان زه صحیح یم ما ته سړی علاج کو ته څنګه سی یار ګرانو غتونکو مدد سنټر اونر ثابت خان بای ته هم کال کوم زګه چاغه هم د حال زل پری خېری او پزې نه وی نو موږ له بکار دي ثابت بای پکې هم میشن کو زګه چې راش یار په داس بچو باندې خیال ساتي او ثابت بای داس بچو سره دريږي زګه چې د هسپتال بشر دي او د هسپتال اونر دي نو ماته د پیښور برانچ پری خې دي ز پیښور کې حال زل کوم او ثابت بای یا کوهاټ کې یا بټخیل کې نو هغه سره هم خبرې کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ساوید لا سنگ ای دویت خده سوی ای کاشی بخانا خیم الحمدلله ستاس دواغانی دی لالا مونگ هم دا مال حال زلی کو کل چرد و تاسو پا مکن ای او نه تاسو مونگ لزان را گوی تاسو با یا بد خیلی کی یا با کوهات کی او پی خور سنتر ما دا پریخ اینو تقریبا ما دیر شی کسان دل دی را وست نن می یود با ماشومان بیا را وست او دیر وار ماشومان دی لالا یود دول سکالو دی او بل دا پینزل دا سکالو دی او پدغا نشو ککر دی آئیس اور بہر نشکی لالا کاشف خان زما د نظر دلو خدا طول اون زلگی دغه دی چې لو پختونخوا د نه په خبرم تا د بریښي دی او دا زمونږ په چی دی تاسو می بریښي کور با کور با ګرځي کوشه با کوشه با ګرځي دا پر دې به چې دا در دې دی چې راوونو یې جاج بو لکه ان شاء الله چې تین مو ته څه کمې نه مو سې دی کاشف خان لالا بلار بالکل وشته نه مور ته چې دا چار سوکنی دا الله وی وی چې چا سوکنی دا ثابت خان غونته خلک شته دا چې دا مونږ به د دې مدد سنټر د دې کور دی یو جهان مدد لالا تاسو مونږ له زیرا کې تاسو مونږ له راشه زګه چې مونږ تاسو نو امید او تمل لرو لالا
بالکل با کو ان شاء الله زمون په ویلو کار کیږي د پښتنو بچو بچو د باجی ها ډیر مننه لالا خوشاله او سرات الله تل خوشاله کامیاب ساته چې دا سه بچو د خپل بچو یو جهان مننه لالا مننه اوکے جی الله حافظ دا مد سنټر اونر ثابت خان بھائی الحمدللہ هغه وی داس خلک روشت کو داس خلکو ماندې کار وکا زمون مقصد چیر دا بچی په حیاي په عزت په سکون ني زمون مقصد چې دا ګلالي رسوانه شي دا ګلالي خوار نشي او دا ګلالي برباد نشي ګرانو ګتونکو زه غواړم چې دې ماشومان نه خسته مستقبل جوړ کم ګرانو ګتونکو چې کم کانټیکټ نمبر دی دا د مد سنټر نمبر دی ډیر خلک وی چیر کاشف بدل ته هم راشه دلته ماشومان دي نو تر سات فری روم ما سره فل شوې ده درې میاشتې بعد به خبرونه کوم نور کسان مروجه تا ومه تاسو کوم سره درې شي زموږ ټیم سره درې شي زموږ مد سنټر سپورټ کولای شي نو بالکل بدغه کانټیکټ نمبر رابطو ساتي او راشه یو جهان من تلو سې کا بعد اس کامیاب اوس الله حافظ